السلام علیکم ګران دوستانو، زه یم عزت الله امید او تاسو سره د پی ایچ پي ژبې په زده کړه کې. سلسله ویډیوګانې کې به موږ خپل زده کړه د سمپل پی ایچ پي څخه یا ساده پی ایچ پي څخه به شروع کړو تر اډوانس پی ایچ پي پورې، چې په هغه کې مای اس کیو ایل راځي، چې موږ به په دې باندې پوهېږو چې مای اس کیو ایل څه شی دی او څنګه د پی ایچ پي سره کنیکټ کېږي، او همداسې موږ څنګه کولی شو چې په مای اس کیو ایل کې خپل ډاټا ذخیره کړو. د دې لپاره موږ راځو خپل لومړنۍ ویډیو د پی ایچ پي د تعریف یا انټروډکشن څخه شروع کوو. څنګه چې موږ وایو چې پی ایچ پي یو اوپن سورس انټرپریټډ اند آبجیکټ اورینټډ سکرپټنګ لینګویج دا چې پی ایچ پي ولې اوپن سورس ده، ولې انټرپریټډ ده، ولې آبجیکټ اورینټډ ده، پر دې به موږ اوس خبرې وکړو. سکرپټنګ لینګویج هغو ژبو ته موږ وایو چې هغه ژبې چې موږ د نورو ژبو په وسیله یعنې د نورو ژبو سره همزمان دی کار کوي تر څو خپل کار مکمل کړي. لکه کله چې موږ یو ویب سایټ په پی ایچ پي باندې کوډوو او هغه جوړوو، موږ د هغه پی ایچ پي تر څنګ موږ ایچ ټي ام ایل کوډو ته ضرورت لرو، همداسې جاوا سکرپټ، جیو کوډ، بوټ سټراپ ته، دې نورو ځینو په ژبو ته یا ځینو سکرپټنګ لینګویجو ته ضرورت ده چې موږ وکولی شو یو پیج یا یو ویب سایټ موږ په پی ایچ پي باندې جوړ کړو. نو دې لپاره موږ وایو چې پی ایچ پي یو سکرپټنګ لینګویج ده. او انټرپریټډ لینګویج په دې معنا ده چې موږ کولی شو خپل پی ایچ پي غیر له کمپلیشنه موږ اتوماتیک یا په اتومات ډول سره موږ خپل پروګرام رن کړو. خپل هغه شی کله چې پروګرام رن کړي خپل نتیجه یا آوټپوټ موږ په براوزر کې ووینو. او آبجیکټ اورینټډ لینګویج موږ په دې خاطر پی ایچ پي ته وایو ځکه پی ایچ پي کې چې د آبجیکټ اورینټډ ځینې پرنسپلونه یا کانسپټونه په هغه کې استفاده کېږي، لکه انهریټنس پکې استفاده کېږي. یعنې موږ دلته کولی شو چې د فادر اند چایلډ ریلیشنشپو څخه موږ استفاده کړو، یو کلاس په بل کلاس کې انهریټ کړو، فنکشنونه جوړ کړو، د هغو فنکشنونو آبجیکټونه جوړ کړو، هغه آبجیکټونه بل ځای کال کړو. نو دې دپاره موږ پی ایچ پي ته آبجیکټ اورینټډ لینګویج وایو. اوپن سورس سکرپټنګ لینګویج موږ په دې خاطر پی ایچ پي ته وایو ځکه پی ایچ پي کوډونه چې دي کاملا رایګانې دي او موږ کولی شو په خپل پی ایچ پي پروګرام د انټرنیټ څخه په رایګان ډول ډاونلوډ کړو. بې له دې چې موږ په ویب سایټ یا کله د ډاونلوډ په وخت کې موږ ځینې پیسې هغو ته ورکړو یا رایې نیسو، یا دا کاملا پی ایچ پي په انټرنیټ کې موته. د دې خاطر دې ته اوپن سورس وایي. او د دې څنګه پی ایچ پي ډېره یو سمپل یعنې اسانه ژبه ده. که څوک وغواړي چې دا ژبه زده کړي نو دا ډېره اسانه ژبه ده. او په بل چې موږ به زده کړو چې پی ایچ پي کومې ځانګړتیاوې لري، کومه فیچرز لري. اوله ځانګړتیا مثلا پرفورمنس یا موږ د پی ایچ پي عمل کار د معلوموي، یعنې موږ د پی ایچ پي بغیر موږ کولی شو په جي اس پي باندې یا ای اس پي باندې هم موږ ویب سایټونه جوړ کړو. مګر کله چې موږ یو ویب سایټ د پی ایچ پي په ذریعه جوړوو نو دا موږ ته کولی شي چې کوم کوډونه چې موږ په پی ایچ پي باندې لیکو دا نظر و جي اس پي او اس پي ته ډېر ژر رنېږي. یعنې بې له دې چې کوم وخت موږ وخت ونیسي د هغه وکړي، کله چې موږ غواړو په انټرنیټ کې یو پاڼه خلاص کړو، کله چې هغه پی ایچ پي باندې لیکل شوي نو کوډونه ټیچ کېږي، ډېر ژر جریان ته ګرځي او یو ډېر ژر پرله پسې چې اکزیکیوټ کېږي یا موږ ته نتیجه ډېر ژر راشي. نظر و جي اس پي او ای اس پي ته اوپن سورس سافټویر ده. څنګه چې ما د مخه ذکر کړه چې پی ایچ پي چې د یو موته ژبه ده، یعنې داسې یو ژبه ده چې موږ هغه کولی شو بې له پرته کوم هزینې باندې، بې له پرته کوم روپو باندې چې موږ د دې شرکت تر پرده موږ دا چې کولی شو پی ایچ پي ژبه اتوماتیک یا موته موږ کولی شو دا پی ایچ پي ژبه چې کړو را ډاونلوډ کړو، خپل کمپیوټر کې انسټال کړو، په هغه باندې کود لیکنه وکړو. د پی ایچ پي یوه بله ځانګړتیا دا ده چې هغه په مختلفو پلیټفارمو کې کار کولی شي. موږ که وینډوز ایکس پي ولرو، څه وینډوز 7 ولرو، وینډوز 8 ولرو یا وینډوز 10 ولرو یا ماک ولرو، د اپل کمپنۍ وینډوز او اس ته یا لینکس اوسي، یونیکس اوسي. په دې ګوډو سیسټمونو کې پی ایچ پي چې د دې سره کار کوي او د دې سره چې د کمپیټیبل تر حده هېڅ کوم مشکل نه پکې پیدا کېږي. موږ کولی شو په ډېر هر رقم وینډوز کې هر رقم اپریټنګ سیسټم کې موږ کولی شو پی ایچ پي کوډونه په اسان طریقه سره ولیکو او همداسې په اسان طریقه سره هغه رن کړو.
او بله د پی ایچ پي یوه بله ځانګړتیا دا ده چې هغه چې د مثلا په اوسني هغه سرور سایټونه چې اوس په نړۍ کې ډېر مشهور دي لکه IIS چې دی اپاچ د پی ایچ پي چې د هغو سره ډېره معنا په ډېر راحتي ورسره کار کوي او هیڅ کوم مشکل نه جوړوي د دې اپاچ او IIS او داسې نور سرورو سره. او بل خاص ځانګړتیا چې پی ایچ پي لري هغه دا ده چې امبیډډ ده، یعنې پی ایچ پي کوډونه چې دی په یو د نورو کوډو سره یا په بله ژبه کې چې د مثلا په HTML ژبه کې موږ کولی شو د پی ایچ پي کوډونه ډېر اسانۍ سره د هغه په هر کونج کې موږ ولیکو، هغه تیشي کړو، هر ځای چې موږ زړه غواړي هغه کود هلته په هغه پروګرام کې ولیکو او هغه بېرته تیشي کړو رن کړو. نو دې خاطره دا چې د امبیډډ ده، یعنې دا پی ایچ پي ژبه د نورو ژبو سره تیشي کېږي، امبیډډېږي، ګډېږي او بیا تیشي کوي او آوټپوټ یا نتیجه موږ ته راښیي. دا چې ولې موږ پی ایچ پي انتخابوو، دلته خو څنګه چې ما د مخه ذکر وکړی چې ASP ده، GSP ده، همداسې نور ډېرې ژبې دي چې موږ د هغه په وسیله کولی شو یو ویبسایټ جوړ کړو. مګر دا چې ولې موږ پی ایچ پي انتخابوو د دې لپاره چې موږ کودونه یو کوډ نشته که یا همداسې ویبسایټ ولیکو. نو ما دلته تاسو د پی ایچ پي ځینې ځانګړتیا بیا هم راټولې کړي دي. مثلا یوه خاص ځانګړتیا چې ما د مخه تاسو ذکر چې هغه چې پی ایچ پي په وینډوز کې، لینکس، یو اس هر رقم اپریټنګ سیسټم سره په راحتۍ سره کار کوي. او بل ما وویل چې په اوسني وخت کې موږ هغه مشهور هغه سرورونه چې په نړۍ کې اوس ډېر مشهور دي لکه اپاچ غوندې، IIS غوندې، دا هغه سرورونه دي چې په نړۍ کې اوس معنا اول او دوم مقام لري او ډېر مشهور دي. پی ایچ پي د هغو سره کولی شي په راحتۍ سره کار وکړي، یعنې موږ کولی شو په راحتۍ سره په د اپاچ او IIS کوډونه هم په پی ایچ پي سره ګډ کړو او همداسې دا په هغو کې چې اوسې کار وکړي. او بل دا ده چې موږ په ورلډ واید ډیټابیس لري، یعنې د نړۍ په سطحه موږ کولی شو چې غټ ډیټابیسونه جوړ کړو او همداسې پی ایچ پي کولی شو ډېر ډیټابیسو سره کار وکړي. او بل دا و چې موږ کولی شو پی ایچ پي چې د رایګانې د انټرنټ څخه را ډاونلوډ کړو، د دې ځانګړي ویبسایټ له پاسه کله چې موږ لاړ شو www.php.net موږ کولی شو دا د پی ایچ پي پروګرام په وړیا ډول چې توګه را ډاونلوډ کړو، خپل په کمپیوټر کې انسټال کړو. او د دې د مخه چې موږ راسو د پی ایچ پي کوډ شروع بیا موږ راسو په پی ایچ پي باندې زده کړه وکړو. نو د دې د مخه په ځینو ژبو باید موږ پوه شو لکه HTML باندې، CSS باندې، جاوا سکرپټ باندې. په دې ژبه موږ باید پوه شو چې موږ وکولی شو د پی ایچ پي ژبه باندې یو ښایسته ویبسایټ جوړ کړو. ګر څه هم که تاسو د پی ایچ پي، HTML، CSS او جاوا سکرپټ نالج لري، په دې باندې پوهېږو، نو دا به ډېر ښه وي. که چېرې نه پوهېږئ بیا هم مشکل نشته، زه خپل د ویډیوګانو په سلسله کې تاسو د HTML، CSS، جاوا سکرپټ هم د ځینې مهمو بخشو څخه تاسو خبروم. او همداسې کله چې موږ په پروجیکټ باندې کار کوو نو زه تاسو د HTML او CSS، جاوا سکرپټ کوډونه انشاءالله په مشرع ډول تشریح کوم او دا چې څنګه استفاده کېږي انشاءالله چې سره وبوینو. او کوم ټولز ریکوایر دي، کوم شیان موږ ته ریکوایر دي چې موږ د پی ایچ پي کوډ لیکنې دپاره او د هغه د نتیجې کتلو دپاره هغه څنګه رنیږي او څنګه آوټپوټ موږ ته راښکاره کېږي، د هغه دپاره که کوم ټول ضرورت دی هغه ما ته څه ټول ځینې مې راټول کړي. لکه اول ټول چې موږ ضرورت دی یو ویب سرور موږ ضرورت لرو. مثلا موږ کله چې موږ کوډونه ګرده نشته کړه اوس غواړو رن یې کړو او موږ ووینو چې موږ چې نشته کړي دي او موږ آوټپوټ څنګه راځي، نو دې دپاره موږ داسې یو ویب سرور ضرورت لرو چې په هغه کې موږ خپل ډیټابیس مثلا ډیټابیس سره ډاټا انزرټ کېږي، نه انزرټ کېږي، او همداسې موږ ته ډاټا معلومات موږ د کمپیوټر سره واخلو په براوزر کې ښکاره یا د براوزر څخه موږ واخلو په کمپیوټر کې ذخیره کړو. دې دپاره موږ د ویب براوزر ته ضرورت لرو. او همداسې په دغه کې موږ ډیټابیس ته ضرورت لرو. ډیټابیس یعنې هغه مجموعه ده یا هغه خونه ده چې موږ په هغه کې خپل معلومات کولی شو کېږدو، موږ په هغه کې خپل معلومات یا خپل ډاټا، خپل انځورونه په هغه کې کېږدو، ذخیره کړو. نو دې دپاره پی ایچ پي دپاره موږ یو ډیټابیس هم ضرورت لرو. او موږ یو پروګرام یا یوه برنامه، یو اپلیکیشن چې د پی ایچ پي لاستډ ورژن یعنې اخر ورژن یې
د هغه دپاره موږ ضرورت درلود که موږ وکولی شو خپل PHP کوډونه په هغې کې ولیکو. او ټکس ایډیټور یعنې موږ ټکس ایډیټور ته ضرورت لرو. ټکس ایډیټور یعنې موږ په هغې کولی شو خپل ټکس PHP کوډونه HTML او CSS کوډونه په هغې کې نشته کړو. نو د دې دپاره موږ دا کوډونه کولی شو په نوټ پډ کې نوټ پډ پلس پلس کې هم ځینې نور ټکس ایډیټونه شته چې موږ په هغې کولی شو خپل ټکسټ یا خپل کوډونه نشته کړو. زه خپل په دې ویډیوګانو کې چې راتلونکي ویډیوګانو کې انشاءالله د نوټ پډ پلس پلس څخه استفاده کوم. او بل یو براوزر ته څه کروم اوسي، څه اوپیرا اوسي، څه موزیلا اوسي، څه انټرنټ ایکسپلورر اوسي، موږ یو د دوی څخه ضرورت لرو. کله چې موږ خپل کوډ په ټکسټ ایډیټور کې ولیکو او وغواړو هغه رن کړو نتیجه یې وګورو، دې دپاره موږ داسې یو ویب براوزر ته ضرورت لرو چې موږ هغه کوډ موږ ته رن کړي، ایکسکیوټ یې کړي او موږ ته زموږ آوټپوټ راښکاره کړي چې آیا موږ ایرور لري ایرور نه لري. نو د دې دپاره موږ داسې یو ویب براوزر ته ضرورت لرو. همداسې ګران دوستانو دا موږ د نننۍ ویډیو په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله موږ د زامپ په اړه وغږېږو چې یو PHP سرور دی چې موږ څنګه کولی شو زامپ انسټال کړو او څنګه موږ زامپ انسټال کړو او همداسې پس د زامپ انسټالیشن هم موږ دا نوټ پډ پلس پلس په خپل کوډونه او انشاءالله د PHP د لومړني کوډ څخه به موږ شروع کړو انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې. د الله په امان.